سلامونه ملګرو، په دې هیله چې تاسو به ټوله ته روغ او جوړ یې. زه مسدر ولی آریان، تاسو ګورئ ټیکنیکل احمدزای یوټیوب چینل. ملګرو ډېر خوښ یم ځل بیا تاسو ته په نوي او خوندورې ویډیو کې حاضر یم. انشاءالله ملګرو په نننۍ ویډیو کې درته وښیم زمونږ څنګه کولای شو خپل یوټیوب چینل جوړ کړو. یعنې ملګرو مونږ څنګه کولای شو په نننۍ ویډیو کې درته وښیم زمونږ څنګه کولای شو خپل ځان ته یو یوټیوب چینل جوړ کړو، هغې څخه پیسې وګټو. ملګرو دې لپاره تاسو یوټیوب څخه پیسې وګټئ، نو دې څه شرایط دي یوټیوب لخوا نه هغه باید مونږ څنګه کو پوره کړو. لومړی شرط یې ملګرو دا ده چې مونږ پسې غواړو سو یوټیوب پارټنر سي، هم یوټیوبر سو ځان سره جوړ کړو. مونږ باید یوټیوب دوه شرطونه پوره کړو. لومړی شرط ملګرو دا چې مونږ باید څنګه کو زر سبسکرایبر پوره کړو. زر سبسکرایبر پوره کول مهم دي ترڅو مونږ وکولای شو چې یوټیوب څخه پیسې وګټو. دوهم شرط ملګرو دا ده چې مونږ باید څنګه کو څلور زر ساعت واچ ټایم باید پوره کړو. زر سبسکرایبر او څلور زره سات واچ ټایم دا دوړم هر کله ملګرو پوره کړو. په دولس میاشتو کې مونږ بیا کولای شو چې یوټیوب پارټنر سو یوټیوب څخه پیسې وګټو. دا ملګرو مونږ مونږ ته څنګه څلور دولس میاشتې وخت راکوي، یعنې یو کال. په یو کال کې مونږ به څنګه کو زر سبسکرایبر او څلور زره سات واچ ټایم باید پوره کړو. بیا مونږ کولای شو پارټنر سو یوټیوب پارټنر سو. ملګرو دا داسې نه ده چې مونږ په دې پوره په یو کال کې که چیرې زر سبسکرایبر پوره کړو یا هم واچ ټایم پوره نه کړو یا واچ ټایم پوره کړو سبسکرایبر پوره نه کړو چې مونږ بیا مونیټایزیشن نه شو کړو. نه ملګرو، هر وخت تاسو وکولی شئ چې دا څلور زره سات واچ ټایم او زر سبسکرایبر پوره کړئ. بیا تاسو کولی شئ یوټیوب ته اپلای وکړئ او مونیټایزیشن آن کړئ، تاسو څنګه یوټیوب څخه پیسې وګټئ. نو ډېر اسانه طریقه ده ملګرو، مننه تاسو که هر شي کې وړتیا لري همغه لپاره یوټیوب چینل جوړ کړئ. دا مهمه نه ده چې زه ټیکنیکل یم، زه باید خاص ټیکنیکل ویډیوګانې اپلوډ کړم. نه ملګرو، که چیرې ډیزاین کې مهارت لري ډیزاین کې ویډیوګانې اپلوډ کړئ، که چیرې نور کمپیوټر کې مهارت لري کمپیوټر ویډیوګانې اپلوډ کړئ. څه شي تاسو ځان کې وړتیا یې نه همغه ویډیوګانې اپلوډ کړئ. خو ملګرو خبره په دې ده چې ویډیوګانې به تاسو باید اپلوډ کړئ چې هم ثواب شي هم خرمان شي. یعنې ملګرو دې ویډیوګانې اپلوډ کړئ چې زموږ شریعت سره څنګه مخالف نه وي. یعنی چې ویډیوګانې ملګرو مونږ باید اپلوډ کړو چې هم ذات ته ګټه رسو هم بل ته باید ګټه ورسو. کوشش وکړئ ملګرو چې د ګیمنګ د نورو سندرو نور د فلمونو دوست څخه ځان وسطه دا م اپلوډ کړئ. که غواړئ ملګرو ځان ته اسلامي نشریات وکړي یا هم ټیکنیکل نشریات وکړي، داسې نشریات وکړي چې ستاسو هم ګټه نور ته هم ګټه شي. خو په نننۍ ویډیو کې ملګرو دا طریقه ده چې موږ څنګه کولای شو یوټیوب چینل جوړ کړو. یوټیوب چینل جوړول همدارنګه دغه مهم سیټینګونه چې کوم دي، دا ټول ملګرو په نننۍ ویډیو کې درته ښیم. ویډیو مسکیپ کوئ ملګرو، زیاتره ملګرو دا بانه کوي چې موږ څنګه کوم سره صحیح موبایل نه څنګه یوټیوب چینل نه جوړ. نه ملګرو، که زما خبره منې زه همدوزه ته درخواست کوم چې خامخا تاسو یوټیوب چینل جوړ کړئ. ملګرو ما څه کړی، لومړی یوټیوب چینل جوړ کړم. ما سره ډېر کمزوری موبایل و، تقریبا ګلیکسی تھری ورته وایي ملګرو، ډېر تقریبا څلور ورژن او پروسیسر او ریم ډېر کم. ما په هغه کې یوټیوب چینل جوړ کړی ملګرو، خو ما ته زخ کومنټونه به کې د ستا ویډیو کیفیت خراب داسې ده. خو بیا ما هم زغمل دا مس همت نه خپل لاس ورنه کوم، هم دوام کې کړی د یوټیوب چینل کې. اوس هم اخته مې یوټیوب چینل کې کار کوم انشاءالله تر سو سیم د یوټیوب کې به کار کوم او پیسې به لاسته ته راوړم ملګرو. اوس چې زما سره کوم سټیم سره تیښې ده ملګرو، دا هم په خپله تخنیکي جوړ کړی ده. داسې نه ده زه دوکان ته لاړم، ما دوکان ته لاړم باید مې که زر روپۍ ته به کوم سر روپۍ ما سره نه وي. او دا رقم ملګرو دا ګویا چې کوم یوه ده، دا ګویا څنګه د مالو ګوشک راخیستې، ګوشک مې ایښې دي. ما سره د ګویا روپۍ هم نه ایسي ملګرو، زه ما ګویا جوړه کړې وه. خو بیا هم خپل همت مې لاس نه ده ورکړی، کار کوم په یوټیوب کې انشاءالله پیسې به هم لاسته راوړو. خو تا ته ملګرو زما درخواست ده یوټیوب چینل جوړ کړئ او ځان ته یو شي ګټه ترې کړئ. په نننۍ ویډیو کې تاسو ته کار ته کوم څنګه څنګه کول شي یوټیوب چینل جوړ کړو، هغه کې مهم سیټینګونه کوم ملګرو. یوټیوب چې مکمل معلومات کوي هغه په یو ویډیو کې نه کوي، هغه باید سو ویډیوګان زو ته مخصوص کړم. بنځه شپږ وخت لس ویډیوګان پر باید موږ یوټیوب مکمل کورس خلاص کړو. ان شاء الله موږ مکمل کورس ته اپلوډ کوم. ان شاء الله که خدای رضا وا تاسو دا ټیکنیکل احمدزای یوټیوب چینل تعقیب کړئ. ان شاء الله یو څه زده کړئ. موږ د یوټیوب چینل کې موږ هیڅ کله درو نه اپلوډ کوو، یوازې یوازې رښتینی حقیقي ټیکنالوژي په باره کې ویډیوګان تاسو ته اپلوډ کوو. نور نو وخت نه نیسم، زه ویډیو طرف ویډیو شروع کوو. ویډیو شروع کولو نه مخکې که زموږ ټیکنیکل احمدزای یوټیوب چینل منه سبسکرایب کړئ، زموږ یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ. کوم څه خاکره بیل آیکن د پیغام باندې کلک وکړئ، هغه څنګه بیل آیکن آل تاور شوی ملک کچه تاسو بل آیکن وه هکټ خدار سي زه هر ویډیو اپلوډ کوم تر ټولو مخکې نوړی به تاسو ته یوټیوب نوټیفیکیشن درکې، تاسو نوړی کسي ما ویډیو ګورئ. نو مکه ویډیو خوښته ویډیو سره لایک کړئ، اکه خوښه ونه سو ډیسلایک کړئ. رښتیا صحیح ده کې ډیسلایک کړئ، زه نه خپه کېږم که ډیسلایک هم کړم ملګرو. نو مې وخت نه سم زور دو ویډیو تر ویډیو شروع کوم. نو لمک سره اوسېږئ. مالګ
ملکرو دی لپاره تاسو یوټیوب چینل جوړ کړی. یوټیوب نومړی کې هم درته ویل چې دوه اپلیکیشنو تاسو ته اړتیا لري. نومړی ملکرو دا کوم چې د یوټیوب لوګو ده، دا بل هم دا وای ټی سټوډیو. دا دوه اپلیکیشن باید تاسو په خپل موبایل کې ولري. د وای ټی سټوډیو ډاونلوډ کولو لپاره به راسئ خپل پلی سټور اکاونټ ته. پلی سټور مو سره خلاص کړئ، دلته به پلی سټور سر کې ولیکئ وای ټی سټوډیو. وای ټی سټوډیو مو سره ملګرو ولیکل وای ټی سټوډیو، نو دا اپلیکیشن دی. نو دا اپلیکیشن به تاسو له دجنرا ډاونلوډ کړئ. سیده ما سره ډاونلوډ کړی ده ملګرو، دا نه سل ملیون نفرو دا اپلیکیشن له دجنه ته نه ډاونلوډ کړی ده. نو دا خامخا سره ډاونلوډ کړئ. دې کارول طریقه به وروسته درته وښیم، خو اوس به څنګه کولی شئ یوټیوب چینل جوړ کړو. یوټیوب چینل جوړولو لپاره ملګرو تاسو راسئ خپل یوټیوب بار خلاص کړئ. یوټیوب به سره خلاص کړم ملګرو، دا پاس کومه د خپل د یوټیوب چینل لوګو ده، دغه لوګو باندې به کلیک وکړئ. لوګو مسې وهله ملګرو، د لیکلي یور چینل، نو په دې یور چینل باندې به کلیک کوئ. دلته ملګرو تیار تاسو لیکلي هیواد ما لینه ما دلته غواړم همدغه نوم ورکړم. نو تاسو ملګرو په نوموړی خانه کې نوم ورکړئ، د هومه کې تخلص کې شي مرکب هلته هغه به ورکړئ. سیده درته کولی هیواد لاندې لیکلي مال، نو سیسو زه غواړم هیواد مال په نوم اکاونټ جوړ کړم د یوټیوب. نو لاندې لیکلي من ګریډ چینل، نو په دې ګریډ چینل باندې کلیک کوو. ګریډ چینل اوس یو شیبه ورته انتظار کوو تر څو زموږ چینل ګریډ شي. دا د ملګرو خوشبختانه زموږ چینل څنګه سو جوړ سو. نو دا د ملګرو تاسو وګورئ، د سبسکرایب علامه هم موږ ته راغله. همدارنګه دلته ګورو پلی لسټ ته، ویډیوګان دلته اپلوډ کولی شو. دلته ګورئ نن پلی لسټ ته، دلته هم چینل، دلته هم زموږ اباؤټ ده. نو همدې طریقه به موږ کولی شو چینل جوړ کړو. اوس ملګرو دې د مهم سټینګونه درته ښیم څنګه کولی شو. دې ته پروفایل عکس ولګو، همدارنګه شاته کور عکس ورته ولګو، همدارنګه دې څنګه کولی شو ویریفای کړو، همدارنګه څنګه کولی شو په دې کې کوم هغه سټینګونه چې د هغه سټینګونه پکې وکړو. نو زه اوس ورځو د ګوګل کروم په لور. نور سیټینګونه کوم چې د منګول هغه ګوګل کروم کې پکې کیږي. نو منګول تاسو کې چیرې په ایډیټ چینل باندې کلیک وکړئ. نو تاسو کولی شئ منګور ایډیټ چینل کې په دغه برخه کې څنګه ډسکرپشن ورکړئ. دا ډسکرپشن ډیر مهم دی. تاسو باید منګور په دغه ځای کې ډسکرپشن کې یو شی خامخا ورکړئ، تر څو فور مثلا سلامونه ملګرو منګورو لدې چینل څخه تاسو ته ډېرې خوندورې ویډیوګانې اپلوډ کوم. نو مهرباني له مخې زما چینل سبسکرایب کړئ. ستاسو ملګرو زړه د کار شیدل ته تلیک دا مستې ولیکو. نو دا په اوکې باندې کلیک وکړئ. نو دا ډسکرپشن ملګرو ډیر مهم ده. بل ملګرو که دا دوه آپشنونه ستاسو کې څنګه وي آف وي، نو دا څنګه کوي آن کوي. سیده ملګرو دا دوه آپشنونه سي دي. نو په دغه قسمت کې تاسو کولی شئ دا کمرې نشان سي دلته کولی شئ. ستاسو ملګرو څنګه کوي پروفایل عکس ورته ولګوي. زه به چوز فرام ګلری کې کوم یو عکس پر انتخاب کوم. دې ته زه یو عکس انتخاب کوم. نو هر عکس نو اوس په زه دته یو خاص یو عکس انتخاب کوم. هغه هر رقم عکس نو تاسو خوش شو کې لوګو څنګه کې ښه خوندور لوګو ورته جوړ کې خپل چینل ته، تر څو تاسو څنګه کې یو څه مخته کې لاړ شئ. زه به اوس فلحال همدغه عکس په بل ده ورته ولګوم. ګور ته څنګه پاس تاسو وګورئ لوډینګ روان ده. جک څنګه کې اوس عکس پکې لګول کېږي. نو دا د ملګرو تاسو هم په خپلو وګورئ چې د موږ فورفایر باندې څنګه سو عکس ولګېدو. نو دا ملګرو د داخل د ځکې سیټنګ نو اوس ورځو ګوګل کروم ته. سیال د څنګه باید مهم سیټنګونه یې ورته وکړو. نو تاسو راشئ ملګرو ګوګل کروم ته. ګوګل کروم مو سره خلاص کړئ. لږ انتظار ورته وسئ دلته به تاسو څنګه خپل یوټیوب چینل را خلاص کړئ. یوټیوب چینل مو سره خلاص کړئ ملګرو. دا پاس درې ډاټ باندې به کلیک وکړئ. دلته لیکلي ډیسکټاپ سایټ. نو دا ډیسکټاپ سایټ به څنګه ټیک مارکئ. دا مو ټیک مارک. نو داسې صفحه تاسو ته راوړي. لایف زه سهار لایف لمنو. دلته تاسو په خپل لوګو باندې کلیک وکړئ. لوګو مسې کلیک وکړو. ملګرو کلم سے خپل یوټیوب چینل را خلاص کړئ. پاس په درې ډاټ به کلیک وکړئ. دلته لیکلي ډیسکټاپ سایټ. نو دا ډیسکټاپ سایټ به ورته انتخاب کړئ. ډیسکټاپ سایټ مو سره انتخاب کړئ. بیا به لږ انتظار ورته وکړو ملګرو. نو کله ملګرو سدا لګ راځم کو. دلته څنګه کې تاسو په خپل لوګو باندې کلیک وکړئ. نو دا خپل لوګو باندې اوس کلیک وکړو ملګرو. نو لږ انتظار ورته وکړو. نو دلته تاسو خپل اکاونټ ورته داخل کړئ.
نو دا د ملګرو ما څوک کوم نوې چینل جوړ کړ، هغه لوګو مې او ته هغه اکاونټ مې پکې داخل کړو. نو دلته تاسو ملګرو لاندې یو بخش ته راکت سي چې موږ وسنګ کړو. سو دلته ملګرو دا کوم څه دی، هغه د سبسکرایب هغه د ملګرو د انویټیشن هغه د هغه پکې آن کړو. نو تاسو راځئ خپل د اکاونټ لوګو باندې به کلیک کړو، موږ ته لیکلي یور چینل، نو په دغه یور چینل باندې به کلیک وکړو. یور چینل باندې سی کلیک وکړو ملګرو. دلته به څنګه سو دا کسٹمایز چینل باندې تاسو کلیک وکړئ. نو زه دلته کسٹمایز چینل وهم. نو یو شباب ملګرو انتظار ورته وکړو، هماغه یو آی ټی سټوډیو ملګرو دلته تاسو څنګه کې په خپل را خلاصو. نو هماغه یو آی ټی سټوډیو تاسو خامخا ورته را ډاونلوډ کړئ. نو لږ به صبر وکړو تاسو دا لوډینګ خلاص شي. نو ملګرو دا ملګرو تاسو د یوټیوب مکمل سټینګ دلته راوړي. نو ملګرو تاسو دلته کولای شئ څنګه نما کوم ډسکرپشن سي د ملګرو هغه ډسکرپشن دلته ورکول کیږي. په دغه ځای کې ملګرو تاسو کولای شئ یو لینک وته جوړ کړئ، اختصاصي لینک جوړ کړئ. نو کوشش وکړئ تاسو خوښ نه کیږي ملګرو دا لینک جوړول، کله چې یو مې ستاسو چینل وځي نو په دغه قسمت کې تاسو ته کولای شئ ځان ته یو شخصي لینک جوړ کړئ د یوټیوب چینل لپاره. نو دا لینک ډېر مهم دی ملګرو، تاسو کولای شئ د جی کې لینک جوړ کړئ. نو دا هلته لیکلي ملګرو اپلوډ بینر امیج. نو ته کولای تاسو خپل یوټیوب لپاره څنګه یو بینر جوړ کړئ او هغه ورته اپلوډ کړئ. نه کوم شي د کور عکس د ملګرو هغه څنګه تاسو دلته پکې اپلوډ کولای شئ. دلته ملګرو دا کوم څه مونیټیزیشن علامه ده، په دې تاسو کلیک وکړئ ملګرو. دا ډالر علامه چې تاسو دلته ورته وګورئ ملګرو، یو آر ناټ ایجیبل فور مونیټیزیشن، یعنی ستاسو په هیواد کې دا مونیټیزیشن کار نه کوي. یعنی زموږ هیواد خو افغانستان، دلته مونیټیزیشن کار نه کوي. نو اوس به موږ دلته څه شي کوو؟ نو دا هېڅ اندېښنې وړ خبر نه ده، کوي څنګه نه کوي. نو تاسو به راشئ ملګرو د کونج کې کوم د سیټنګ علامه د ملګرو په دې سیټنګ باندې به کلیک وکړئ. نو هر کله مو سیټنګ علامه وهل نو یو شېبه به انتظار ورته وکړو. لیکلي چینل، نو په دې چینل به کلیک وکړو. نو ملګرو چینل مو سی وهو داسې صفحه وه تاسو ته راشي. دلته لیکلي کنټري، نو په دې کنټري سلیکټ کنټري ملګرو په دې به تاسو کلیک وکړئ. نو کله مو په دې باندې کلیک وکړو نو دلته به تاسو ته ملګرو څنګه سي د څومره هیوادونه سي دا ټول اوړل دې کې ټول مونیټیزیشن کار کوي. نو دلته ملګرو تاسو څنګه کوي یونایټیډ، کوشش وکړئ یونایټیډ سټیټ ورته انتخاب کړئ. ما خپل هم یونایټیډ سټیټ ورته انتخاب کړی ده. نو تاسو هم ملګرو یونایټیډ سټیټ ورته انتخاب کوي. زه به دلته یونایټیډ سټیټ را پیدا کړم. سیده به کونج کې یونایټیډ کینګډم یونایټیډ سټیټ ملګرو دا غلطه نه، یونایټیډ سټیټ. نو تاسو د هم دا ورته انتخاب کوي. نو دا مسو ته انتخاب کول تر کلی منګلو کیورد. نو دا کیورد ډیر مهم نه، تاسو ته کیورد ورکی مثلا د خپل دی یوټیوب چینل کې مسو کوم نشرات کول د هغه مطابق څنګه یو کیورد ورکی، کیوردونه زیات ورکی. سیده منګرو دا کیورد ډیر مهم نه، تاسو کیوردونه ورکی. نو دا مسو کله منګرو ورکل ته کونچ کې منګرو سی علامه، نو په دغه سی علامه باندې تاسو کلیک وکي. نو سی مو سی وه نو یو شبه انتظار وکړه تر څو دا څنګه سی دا کمپلیټ شي. نو دا د منګرو تاسو ورته ګورئ چې څنګه اوس هماغه د مونیټیزیشن کوم هغه څه د ملګرو موږ ته را خلاصو. څنګه چې د ویډیو په نومړی سر کې درته چې دا څنګه کې خپل قانون لري، تقریبا 1000 سبسکرایبر تاسو ګورئ دلته به پوره کوي او 4000 د ساعت واچ ټایم به تاسو پوره کوي. بیا کولای شئ چې یوټیوب ته اپلای وکړئ، تاسو څنګه مونیټیزیشن وکړئ. نو تاسو دلته لیکل نوټیفای وین ټو ایجیبل، نو په دې تاسو کلیک وکړئ. نو په دې موږ چې ملګرو کلیک وکړو نو اوس به تاسو ته نران سي تر څو 1000 سبسکرایبر او 4000 ساعت واچ ټایم پوره کوي. نو دا ملګرو د یوټیوب سو مهم سیټینګونه سي تاسو ته ما وښودل. نو دا سیټینګونه تاسو خامخا په موبایل کې وکړئ. نو په راتلونکي ویډیوګانو کې ملګرو تاسو د یک څنګه کولای شو یو آی ټی سټوډیو سو ګټه لري او څنګه استعمالولی شو، همدارنګه ویډیو څنګه اپلوډ کولی شو، څنګه کولی شو لایف لاړ شو. دا نور مکمل سیټینګونه ملګرو په راتلونکي ویډیو کې تاسو ته ښیم. نه هیله چې دا ویډیو مو خوښي وي او شی مو زده کړی وي. تر بیا پورې چې داسې ښه خوندوره معلوماتي ویډیو تاسو ته اپلوډ کړم، په لوی وکړم کې خدای مو سپارم. هر چیرې چې یاست ښاد او آباد اوسېږئ.